دا لوی خدای د ستر نامینو شروع کوم چې د عقل فهم او ادراک خالق دی د سرسر نه سبا جوړ کړی دا او د ظلمت نه سیا جوړ کړی دا ماته د ګویای توان را بخله دی تاسو ته دا ورېدو زه پړمبی وار باندې ډیر محترم ما ماجیتا ډیر خو کاغلی سویل اقبال تا چا چا چې په دغه بلدیاتی ټول ټاکنو کې بریا تر لاسه کړی دا هغه ته ډیر ډیر مبارکي وایم د دې تر څنګه کشر دا ناس دی کابل دا ناس دی خالد صاحب ناس دی څومره چې زمونږ مدبرین او محترمین ناس دی یو دوه درې خبرې په دې اساس باندې کوم یو ریسرچر وایي هغه د طب پوهه د اعجاز جانه تاسو هم ناس یې ډیر محترم هغه وایي چې د انسان سره هیڅ هم نه وي ګاډي بنگلې بینک بیلنس او د سره صرف یوه جوړه اغوستې جامې وي نو د ده قیمت چې کوم دی نو دا په ډالرز کې دی کابل دا چونکې ناست دی په خپله باندې د طب د شعبې پوهان دي د انسان ګرده د ده زړه د ده مازغه د ده سترګې الله تعالی موږ له ډیر څه را کړي دي موږ او تاسو به دا سوچ کوو چې الله تعالی ته خو د خدمت ضرورت نشته دی په اصل کې د هغه د مخلوق خدمت چې دی نو دا د الله تعالی خدمت دی چې موږ په واپسۍ کې څه ورکوو الله تعالی نه او یاد ساتئ وګورئ دا انسان دومره په کمزوري ویکټ باندې ولاړ دی که یو انسان ایم پی اے شي ایم این اے شي منیسټر شي وزیر اعظم شي خو خدای مکا د ده د زړه یو آرټري بنده شوه فلیک پکې را جمع شو یو طاقت یې بینشي بچ کولی دا خبره زه دې پورې تړم چې زمونږ ډیر محترمین دیو ته دغه قام ګټه چې ورکړه نو دا اصل کې یوه ډېره لویه ذمهوري ده دا ریسپانسبلټي ده دا کومه ونه چې بارداره شي نو دا دې ځمکې ته نوره راټیټه شي د دې دا میوې درنې او کومه ونه کې چې میوه نه وي نو هغه نیغه ولاړی زمونږ دغه دعا ډېر ښاغلي غړي ماته خو ماماجي په دې روانه روانه کې خپله هغه ویژه نه وي چې زما مقصد دا دی چې زه له دې کلي نه تنګ نظري او بدنتي ختمه کړم رښتیا خبره دا ده ساحل صاحب وایي چې خدای خبر ستا نظر زما د نظر ضد ولې دی مونږ خو دواړه د بارودو په ډېرې ولاړو مونږه د شانګلې او بیا د لیلوڼې خلک دوه ټانګې خلک وټول بیا زیاتره د کولې مزدورانو د یو بل د سبا د بیګانه خبرو دا ایمان دا جذبه به را پیدا کوو چې مونږ د یو بل د کنډرو تحفظ کوو مونږ د یو بل د عصمت او د عزت تحفظ کوو او په تیره تیره دا خبره به د کشر دا غونې مشرانو په نوټس کې راولمه چې مونږ به د خپلو کشرانو په اجره جومات کې تربیت کوو چې مونږ د رشتو په تقدس باندې پوه شو زمونږ دا پخواني مشران بهر بهر څنګه وو په هغو به کله هم یو بل ته په اجره جومات کې لاس ناچول نو بیا بهر سړی هم په مونږ باندې نشو راختی دا مونږ کې چې څه کمی ګزار راغلی دی زمونږ نه دغه ګیپ پاتې شوی دی چې موبایل رالی انټرنیټ راغی مونږ د خپلو کشرانو سره یو ګیپ پاتې شو نو په دغه جذبه باندې چې څنګه مونږه ریوایول وکړو د هغه ژوند څنګه مونږه رښتې بیا پیاوړي کړو څنګه کشر دا ته مونږه دا یقین دهاني ورکو که کشر دا شل میاشتې نه په دې کور کې نو دې کور تحفظ به زه کوم دې کور تحفظ به دروند دا کوي څنګه چې غټ دا په کور کې نه وي او مونږ د کلي هر وګړی داسې لکه هغه چې دغه کور د پاره یو زموره چارواکي دا هیڅ ګران کار نه دی زه اوس یو هفته مخکې له دوبۍ نه رالمه خورپقان نومې یو ښار ته تللی وم تاسو یقین وکړئ یو نیم سل کاله زوړ ښار دی او د هغې دغه روایت اوس هم کلک ژوندي دي چې هلته هر سړی زموور دی چې نوی کس لاړ شي اجاز جانه نو هغه دې تپوس کوي چې څوک یې چرته راغلی راضا کینه حجره کې چې اوس که د هغه هم داسې زمونږ غوندې روایت دي هغو هغه کلی ښایسته کړی دی زه د ټولو خلکو دا وایم چې مونږه څنګه په دې الپورې نه په دې څلور کیلومتره را روانېږو نو چې مونږ داسې یو تاثر ورکړو دنیا ته چې څوک دا نه وایي چې دا لیلوڼۍ د مختلفو خلکو کلی دی بلکې هغه وایي چې په دې کې چېرته یو کور او یو ټبر پاتې کیږي چې هغه ته مونږ دا احساس ورکړو او د تولاندۍ اسیس صاحب وایي چې حقونه د هر یو که په هر بل باندې هم ګران شي نو شته څه اندازه چې څومره ښکلی به جهان شي او توبه خدایه توبه خو بیا هم څه به نو تاوان شي د دې ځمکې په مخ کچرې هر سړی انسان شي که چرته مونږ کې دغه جذبه را پیدا شي زه چې چرته هم زما ما خپل پیس کې پورې دغه احساس تړلی وي چې مونږ لري پښتنو په دنیا کې ډېر وهلو خواړه صابر صاحب وایي چې څوک یې اشر له بوزي څوک ته لخکر جوړوي هر زورور د پښتنو دپاره شر جوړوي او وخت چې په ما داسې احسان کوي نو داسې کوي ما نه څرمن وباسي ما له ته صادر جوړوي یو وخت آلریډي زمونږ نه څرمن وستې ده مونږ خوارانو عجزانو راځئ چې یو بل له لاس ورکو دغه پاکه جذبه تیره کو چې 50 شپېته کاله عمر دی یو ورځ به مرو یو ذات له جواب ورکو داغه په کائنات کې مونږ څه کړی دي مونږ د یو بل سره رشتې څنګه ساتلی دي لہذا ما هلته دا خبره وکړه زمونږ سره چې په دغه سفر کې څوک هم ملګری او که څوک ملګری نه هم اختلاف د کائنات حسن دی دا صرف د اوټونو دروازې پورې زمونږ اختلافو باقی دا یو کلی دی دا یو ټبر دی دا یو ټغر دی
هر چاته به احترام لري او مخ کې گچرتا مونږ چا سره سره غډیر تنگ نری ساتلا نو اوس د یوټونو نه پس تاسو غاړه غټي ورن ورشي او ټینګه غاړه ول ورکی چې هغه ته دا احساس وشي چې مشری هم داسې خلک کولای شي مشر چې دی نو دته دا مشر زکوي چې ما شر یعنی ته بشر مکه او کشر کشر یعنی کو شرونه کشر بشر کی او مشر بشر نکی دا د مشر هغه د هغه هغه سوچ ته دوست دی ډیر خوشاله ما چې دا ټول ملګری ناشتي او زه یو ځل بیا تاسو ټول ملګرو ته دا باور در کوم چې ګوره کومنګ تاسو زړونه یو کو لاسونه یو کو دا کله خسته کیږي دا شانګله خسته کیږي او پوره دنیا ته به دا پیغام رسو چې اې د شانګله د سردرو زلمیا د هندوکش تړو کې کور جوړ کا او د حوصلې ملا چې د ماته نشي د دې زری زری نه اور جوړ کا اوس زمونږ سویل اقبال ماما جی یا کمی زموري چارواکي چې دی دیو په خپل کار باندې دا ثابتای چې دیو سومره د خلکو لپاره کار کولای شي یو ځل بیا ستاسو د ټولو راغلو ډیره زیاته مننه کومه هر ملګری ځان زموږ کوي هر ملګری بل مینه ورکوي او زه خپل خبرې د درویش ته په دې شیرونو راغونډوم چې بیا نه تور پورته شي نه سر په وینو رنگ شي باداره دغه جنگ د وطن اخیری جنگ شي او چې زړونه سره یو کو او لاسونه سره ورکو دا کانی بلالونه شي دا بوټي بلونګ شي خوشاله راته اوسئ ډیره مننه